السلام علیکم، زه پټان افغان یم او دا د پښتو کمپیوټري زده کړو خپرونه ده. د الستریټر زده کړې د لړۍ په نننی لوست کې به په پات فاینډر ټول باندې کار وکړو چې پات فاینډر ټول څه دی او په الستریټر کې موږ د کومو اهدافو لپاره کارولی شو یا کومې کړنې سرته رسولی شي. مخکې له دې چې پات فاینډر ټول ته لاړ شو، راځو یو څه ډیزاینونه کوو. فرض کړئ یو ډیزاین زمونږ دا شو، سټروک به هم ورسره زیات ورکو، یو بل کاپی ترې اخلو، ته یو بل رنګ ورکو، په همدې شکل یو رنګ بل ورکو. اوس راځو پات فاینډر ټول ته. پات فاینډر ټول په دې ځای کې دی، شاید ستاسو په دغې کې مختلف ځایونو کې اوسي. تاسو که دې باندې چېرته کلک وکړئ پات فاینډر درته وایي. که چېرته مو داسې نوي ځانو کنټرول شفټ اف نه، کنټرول شفټ اف نه دا د شارټ کټ دی، د دې سره هم راوړي. او که داسې هم نه وي نو راشي او ونډو ته، او په ونډو کې پات فاینډر پیدا کړي. دا دې ګوري شارټ کټ یې هم ورته لیکلی، له دې ځای نه هم راوستلی شي. راځو په دې باندې کار کوو. دا زمونږ پات فاینډر ټول دی، دا ما ځان دپاره اوپن کړه. په دې کې لومړنی آپشن چې دی دا یونټ دی. د دې کار دا دی چې کله موږ دوه یا څو شپس سلیپ کړو او په ده باندې کلیک وکړو نو دا هغه دواړه سره یو ځای کوي. خو دوه یا هر څومره چې وي هغه ټول سره یو ځای کوي او یو رنګ ته یې اړوي. اوس بیرته کنټرول زیټ و هم پخوانی حالت ته زم سلیک نه پرېږدم. راځو دوم دغې ته. دوهم دی ماینس فرنټ. دې مطلب دا دی دا کم شیپ چې مخکې برخه کې دی دا له دې شاتنۍ نه منفي کوي، یعنی دا مخکینۍ برخه چې هر څومره ډیزاین دی دا غوسوي او شاته چې درې څومره پاتې کیږي هماغه پرېږدي. راځو په دې دویم باندې کلیک کوو. تاسې ګورئ هغه پاسینۍ برخه چې وه هغه ترې غوسه شو، شاته کومه برخه چې وه هغه پاتې شو. بېرته راځم کنټرول زیډ ته. دریم ټول په پات فاینډر کې چې دی انټرسیکټ دی. د انټرسیکټ کار دا دی چې کله موږ دوه یا څو شی په سلیکټ کړو نو دا د هغوی ترمنځ مشترکه نقطه، د دوی ترمنځ مشترکه نقطه دا ده. تاسې ګورئ چې د دواړو شیپونو ترمنځ مشترکه ساحه چې ده، مشترکه سیمه چې کوم یوه ده هماغه پرېږدي او نور اخوا دېخوا برخې ترېنه لرې کوي. بیرته کنټرول زیټ و هم راځم خپل اصلي حالت ته. دریم سلورم په دې دغې کې چې دی د ایکس کلاود آپشن دی. ایکس کلاود داسې کار کوي چې موږ کله یو یا څو شیپونه موږ سلیکټ کړي وي د هغوی ترمنځ هغه مشترکه نقطې چې دي هغه ډلیټ کوي او بهرنۍ نقطې پرېږدي. تاسې ګورئ د دوی ترمنځ دا مشترکې نقطې وي دا یې ډلیټ کړلې او دا نورې چې کومې وي مشترکې نه وي هغه یې پرېښودې. ګورئ دا ځای خالي دی. بیرته کنټرول زیټ و هم زما. راځو پنځم آپشن ته. پنځم آپشن پکې ډیوایډ دی. د ډیوایډ کار دا دی چې څو شیپونه یا دوه شیپ یا هر څومره چې وي دا موږ سره وي دا موږ یو ځای کړي وي نو که چیرته په ډیوایډ باندې موږ کلیک وکړو هغه په مختلفو برخو باندې ویشي. راځو د دې لپاره چې دا وګورو نو ان ګروپ کوو. تاسې ګورئ هماغه یو شیپ په څو برخو باندې وویشل شو، هر یو برخه یوه جلا برخه ده. بیرته کنټرول زیټ و هم راځم پخوانی حالت ته. ورپسې ټریم دی. د دې کار دا دی چې سره ورته رنګونه چې دي، مثال دا یو سره ورته رنګ دی، دا بل ورته رنګ دی، دا بل، دا په یو برخه باندې ویشي. تاسې اوس ګورئ ورته زه دا ان ګروپ کوم. هر رنګ یو شیپ جوړ شو او د ډیوایډ سره فرق په دې کې و چې ډیوایډ چې وو هغه مختلفې ساحې چې دوی سره یو ځای شوي هر ساحې بیله بیله ویشله او دا چې دی هر رنګ بیل بیل ویشي. اوس کنټرول زیټ و هم راځو بلې برخې ته. دا سلیکټ کوو. ورپسې برخه چې دی د مرچ چې دی دا د
یونایټ سره ورته کار کوي، خو البته د یونایټ سره فرق دا دی چې یونایټ باندې مونږ کله کلک وکړو نو ټول شیپونه یونایټ باندې چې مونږ کله کلک وکړو ټول شیپونه سره یوځای کیږي او یو رنگ اخلي، خو په دې کې بیا توپیر کوي. هر شیپ چې دی بیل رنگ اخلي، هماغه ټول سره یوځای وي خو شیپ بیل رنگ اخلي، او علاوه د دې نه که بیل بیل رنگونه وي نو بیا دا داسې کار کوي لکه په ټرم کې چې مونږ کوو یا ډیوایډ کې چې مونږ څنګه کار کوو همداسې کار کوي. او که چیرته یو رنگ وي نو بیا ټول یو رنگ یو ځای کوي، چې البته دا ډېر نه استعمالېږي ځکه د دې په ځای تاسو کولی شئ له یونټ نه استفاده وکړئ، او علاوه د هغې که چیرته مختلف رنگونه وي د ټرم او ډیوایډ نه استفاده وکړئ. راځو ورپسې د کراپ آپشن دی. کراپ معنی دا چې دی د دې د منځ نقطه پرېږدي او نورې له منځه وړي، یعنې کومې دغه مشترکې نقطې دي که نه، دا دواړه دا راخلي د دې شیپ دننه یې کوي او نورې برخې ترې ورکوي. خو که چېرته تاسې سلیکشن واخلئ نو بیا به دا بیرونۍ برخه هم ورسره وي، خو په داسې حال کې چې دلته همداسې نه ښکاري. د دې په استعمال باندې زه دومره خاص نه پوهېږم چې دا څه دپاره دغه کېږي دومره، خو تاسو کولی شئ همدغه د کراپ دغه د دې ځای نه د انټرسیکټ نه او ایکس کلاود په مرسته باندې سرته ورسوئ. ورپسې آپشن چې دی دا د آوټلاین دی. که دې باندې تاسو چېرته کلیک وکړئ نو یوازې د شیپ آوټلاین به له تاسو سره پاتې شي، یو رنګا او بیل ډیزاین کې آوټلاین تاسو ته درکوي. او د دې سره په څنګ کې وروستی آپشن چې دی دا د ماینس بک آپشن دی. مثلا مونږ دوه دغه لرو، دا شیپ د دې شیپ شاته دی نو د ده نه دا د شا برخه کټ کوي. ګورئ شاته چې ترې کوم آپشن دی دا کټ کوي، او دلته چې کوم ماینس و هغه به چی کول هغه به د مخې برخه ترې کټ کوله. ګورئ یعنی دا آپشن چې دی د دې برعکس دی، کولی شئ تاسې له دې نه استفاده وکړئ. درنو دوستانو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې په لنډو ټکو او ساده الفاظو مو تاسو ته وړاندې کړه. که چېرته زموږ د خپرونې په اړه کوم وړاندیز غبرګون یا نیوه کلرئ، کولی شئ مونږ ته د کومنټ له لارې راولېږئ تر څو مونږ د هغې مطابق تاسو ته خپرونې برابرې کړو. تر هغې چې له یو بلې خپرونې سره ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم، په څښتن تعالی مو سپارم. د خدای په امان.